ووایم چاته ستا په باب خبرې نشم کوی ووایم چاته ستا په باب خبرې نشم کوی آن پاس هوا ته ستا په باب خبرې نشم کوی او بیرحمه خار دی ړوند او کوڼ دی شاید ومې وژني بیرحمه خار دی ړوند او کوڼ دی شاید ومې وژني عشق دنیا ته ستا په باب خبرې نشم کوی ځان دې په خپله د تنقید لاندې رانیسي ښه ده ځان دې که خپله د تنقید لاندې رانیسي ښه ده زه یاره تا ته ستا په باب خبرې نشم کوی او زه به دې ته داسې ووایم چې خوښ مې دی زه به دې ته داسې ووایم چې خوښ مې دی مګر دادا ته ستا په باب خبرې نشم کوی ډېره مننه یو بل غزل دی بند په بند ماتېږمه لړزېږمه ختمېږمه بند په بند ماتېږمه لړزېږمه ختمېږمه هلکه نه بچ مې که نړېږمه ختمېږمه کټ مټ لکه ژوند یمه باور را باندې ونه کړې پای ته نامعلوم وخت کې رسېږمه ختمېږمه 2 دقیقې سا لرم ضعیف چا پیدا کړی یم 2 دقیقې سا لرم ضعیف چا پیدا کړی یم یخ کلیه لوګی یم او ورکېږمه ختمېږمه زړه خو دې هم نه یم چې تر عمره در سره ومه خال دې د تندي یم ړنګېږمه ختمېږمه او خپله مې د خپل ځان سکونت په ژوند کې هېڅ نه کړو شمه یم نورو ته سوځېږمه ختمېږمه ډېره مننه ذهن ته مې بل رقم څه شک را پیدا شوی دی ذهن ته مې بل رقم څه شک را پیدا شوی دی کلی کې یو ښکلی سپین غړک را پیدا شوی دی ډېر ښه مننه ستا له تګ نه وروسته په هماغې لړزا بوخت یمه سر کې مې هماغسې تندک را پیدا شوی دی او زما شمېره پرې شاته نوشته چا پېژندلې ده ستا را کړی خط په یو سرک را پیدا شوی مننه زما شمېره پرې شاته نوشته چا پېژندلې ده ستا را کړی خط په یو سرک را پیدا شوی دی څه د شلو ښکلو منځ کې ناست دی یو صوفي سړی حسن ګلدرې ته شاپرک را پیدا شوی دی ډېره مننه خیر لږ توند احساس وخوړم لږ څه تنهایۍ وخوړم لږ توند احساس وخوړم لږ څه تنهایۍ وخوړم خو مکمل دغې ناکامې زندګۍ وخوړم او هو پوهېږم خدای ډېر دی مهربانه لتا هو پوهېږم خدای ډېر دی مهربانه لتا ستا دعاګانو کړم را جوړ ستا بېننګۍ وخوړم ډېر ښه مننه وړه یتیمه یم په سختې بېوسۍ کې ډوبه وړه یتیمه یم په سختې بېوسۍ کې ډوبه ما ټوله ورځ ډوډۍ ونه خوړه ډوډۍ وخوړم تاو مې راخیږي له بدنه د ویر لمر ته ناست یم دا ځل دې ښه د ساړه حسن په ګرمۍ وخوړم او ځان مې راټول ورپکې نه شو کړی په ټوله معنا ځان مې راټول ورپکې نه شو کړی په ټوله معنا تا خو لا څه چې زه مې خپلې شاعرۍ وخوړم ډېره مننه